کتاب ده د طحاوی مقدمه دا دواړو ته شامل ده او دا مقدمه د طحاوی شریف مشتمل ده په امور ثمانیه باندې اته خبرې په دې مقدمه د طحاوی شریف کې تاسو ته وایي زه به درته وړه غوندې خبره وکړم او تاسو خپلو کتابونو ته ګورئ چې دلته ما درته کم ټکی ویلی ته به هلته ولیکې ایک بیا مې درته بل ویل ته به د هغې په سر ولیکې دو بیا بل تین چې سبا ته خپل شاګرد ته سبق وایې چې تا ته مسله اسانه مثلا دی وی قال ابو جعفر وی دا د مقدمه اوله خبره شوه دا په مقدمه د معانی الاثار کې اوله ټوکړه شوه د مقدمه دویم انی ازوع له کتابا چې زه ولیکمه د خلکو ته علم دوست علم پرور زما کلاس پهلو زما شاگردان زما معاصرین چې هغې زمانه مطالبه کړې وه باعث التالیف ذکر کو ان ازوع له کتابا دا د مقدمه دویم جز دلته به دو لیکې بیا چې ته کله استاد شیخ د حضرت علامه شیخ حمید الله صاحب په شان ته دامت برکاتهم العالیه والغالیه دریم فی الاحکام التي يتوهم فی الاحکام التي يتوهم په دې به ولیکې تین دا د مقدمه چې مشتمله ده په اجزای ثمانیه باندې دا دریمه حصه شو دریم جز څلورم نمبر ان بعضها ينقض ببعض خلقو بداوی چې په حدیثو کې یو حدیث د بل معارض ده د یو حدیث د بل سره تناقض ده دا د دې مقدمه څلورم جز ده دا څلورم نمبر جز شو بیا به وروسته ورپسې راشي پنځم نمبر واجعل لذلك ابوابا دا د مقدمه څلورم نمبر جز پنځم نمبر اذکر فی کل کتاب منها دا اذکر فی کل کتاب منها زبا دا مقدمه مشتمله کم په ډیرو کتب باندې او زبا ذکر کم په هر کتاب کې یا لکه دا عنوانات چې د کتاب په نوم دی دا یادوي واذکر فی کل کتاب فیها ما فیه من الناسخ والمنسوخ وتاویل العلماء دا شپږم جز د مقدمه ده دا د مقدمه شپږم نمبر جز تر هغه اخره پورې زبا ذکر کما ناسخ او منسوخ پرون مې درته ونه ویل تعرض علی راځي چې تا ته علم التاریخ پته نه چې په دې دواړو روایتونو کې د تاریخ په حواله مقدم کم ده او مؤخر کم ده او چې مقدم او مؤخر درته معلومي مقدم منسوخ مردود متروک او مؤخر ناسخ واجب العمل تعرض ختم شو کنه دغه شپږم جز بیا له دغه ځای نه شروع ده من کتابین او سنتین او اجماعین او تواترین من اقاویل صحابه تابعیهم تر دغه ځای وم نمبر جز وانی نظرت فی ذلک دا د مقدمه ومه حصه ده وم جز ده دا خو اجمالا موږ تاسو ته نشاندهی وکړو په سبا باندې به بیا د دې یو ټکي لږ په لسو کې 1% وضاحت 9% به پرېږدو 1% وضاحت د اجزای ثمانیه به لپاره د بصیرت کامله د طالبانو دا بیا بیانو نو وانی نظرت دا د مقدمه هغه وم نمبر جز شو او که بیا ستا خیالي علی النحو الذي سألنا پس وجعلت ذلك کتبا دا د کم کتاب مطالبه چې په دغه اجزاو مشتمل او بحث پکې شوی ما نه چا کړی وه نو ما وګرځاو دا خپل کتاب مختلف کتب
کتاب الطهارت، کتاب الصلات، کتاب الجنائز، کتاب الحج، کتاب الصوم، مثلا کتاب الزکات، او ذکرت فی کل کتابین وجعلت ذالک کتبه، دا د مقدمه اتم نمبر جز ده. نو دا مقدمه د امام طحاوی، د طحاوی شریف د معانی الاثار مشتمل و په دې اتو اجزاو باندې. د هر جز خپل معنا ده او دومره جامع معنی ده دا چې به تاسو ته استادانو وایي چې سمندر در کوزه، سمندر کوزه کې بند که دنیا علم په دې مقدمه کې بند کړی ده. خو که تاسو په دې لږ سوچ وکړه او لږ هم په دې کې دقیق نظر، ما خو درته ویل شرح نه شئ کتی، دا حاشیې د دې کتابو ګورئ، موږ خو نه ګورو، تاسو یې ګورئ. څه به ستاسو خپل همت وي، څه به د استاد در سره شفقت وي، بره به د الله فضل وي، شاته به در پسې د مور و پلار دعاګانې، دا ټولې چې یو ځای شي یو څه ترېنه جوړېږي. سبا به خدای لولی شیخان کړي خیره سره. اللهم صل علی سیدنا و نبینا و حبیبنا محمد.